یا د کباب کو چکم اوڑ دی اغه میکس کړي دی الله ماشاءالله ډیر زیات بهترین واه بسم الله الرحمن الرحیم یارا څومره بهترینه ذائقه څومره بهترینه ذائقه چې په دې کبابو کې دی یار کمال دی کمال جار مومند جار جار کمالونا کئی کمالونا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو قربا شیرین آغایم تاسو بیوٹیفل کو ہارڈ گو رہی نن گرانو کتون کو یو زل بیارا وطلیو پا دغا خکولی و خندور موسم کے لکت سنگ اجتاسو معلومات دے پا جنوبی ازلا و خاص کر پا کو ہارڈ کے دبارانونو دیر زیاد امکان دے ہوا تاسو ماشاءاللہ گو رہی نن دیر خکول موسم دے ہوا برابر دے یخنی دے کتس ہم دا جنوبی اضلاع کے دا واور موسم دے او پہ کوہاٹ کے دا بارانون موسم دے نو من گور چھ پہ کوہاٹ کے پہ بارانون موسم یا کچھ ہم یخنی زیادہ شی خلق کم قسم خوراکونو تا توجہ کئی کم قسم خوراکونو خو خی گرم خوراکونو نن گور چھ پہ خلقو باندے او گرزو دا کوہاٹ خلقو روخ کم طرف تا دے کم خوراکونو زیادہ خو خی یوزے منگ سر گوری دا ہم راغلیو کباب تا مومن کباب چپ کو ہاٹ کے ڈیر لوئی نم لری ڈیر مینوال بے پا باہر کے ہم گوری ماشاء اللہ زکا دا کیمرے ذریعے سر تاسو تا او خیمہ چی پا دی کے آجی صاحب خپلا بادام چھئی دا منگ پا خپلا ہم سکلی دی یقینا ڈیر زیاد خوندور دی پا دی کے آگئی یا انڈا چول کی گئی کورنے آگئی او ترسنگ آگا بادام چی تاسو گوری دا آجی صاحب چی خپل دا سینی لان دیخی دی کا نا دا بے سپیشل و خاص سے جوڑی ماشاءاللہ تاسو گوری حبیب خانا انڈا واچول شولا دی سر با نور ہم دی ملگری تے ہوئی چی یو پیس جوڑ کی و خلقی و گوری چی تاسو کباب پو کی بادام او انڈا سنگا چوئی دا اس دوارا پہ یوزے گورو اسلام علیکم امیر صاحب سنگ پا نور ورزو کی یا پا دغ ورزو کی چکل باران وی یا موسم یخ وی پا دغ ورزو کی سب فرق تاستو پریوزی ہو کنا بلکل جی کوار خلق طول رزی سلام دا اور سپیشل بادام والا کباب کوئی دا بادام والا کباب منگ مگورو مینوال بے ہم گوری چی دا بادام والا کباب سنگ پخی گی دا برا تا پوخ کئی سیده جی انشاءاللہ سپیشل دل جوڑو مخم کوئی خواہ دام کتون کو چکم انڈا پا خشولا پا غوڑو کی حقی سر با ادلی اوز دا چکم کیمہ دا یا دا کباب کو چکم اوڑ دی آغای میکس کردی دی دا تاسو گوری خیستا بادام ماشاءاللہ تاسو خوچا پاتی تاو گوری لکا پورا آغا کابلی روٹی شی پا خی دا غا انداز کی ماشاءاللہ خدی کی تقریباً سمرا بادام ہوا چول تاسو جی نیم پاو بادام نیم پاو ماشاءاللہ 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 ڈیر زیاد بہترین واہ کو کباب تیار شوی دی اچھا سنگا میں در تا یادا ہونا اکڑا چھے دا بادامو او دا کورنی انڈ کباب امیر صاحب دارا کا چھے زمنگا مینوالی ہمو گوری اول بے دوی باندی او نظرو گورو واہ ماشاءاللہ یہ رابیب خانہ دا خو کڈیرم سڑے موڑ وی کنا کدا ورزی پورا یو گڈ وہلے وی نو دا کباب چیو گوری بیا بم اوگے کیگی گوری چے ٹیسٹ سنگ دے بسم اللہ الرحمن الرحیم یارا سمرا بہترین ذائقہ سمرا بہترین ذائقہ چی پدی کبابو کی دے یار کمال لے کمال ماشاءاللہ دیوی جار مومند جار جار کمالو نا کئی کمالو نا واہ زبردست یار کمال کی کمال روڑے
نور خوراکونو باندې هم ګرځو چې په کوهاټ کې نور کوم خایست په خوراکونو کې موجود دی هغه هم در سره شریکو. دا نمکینه ده، دا د سپینغر مشهوره کړای چې کومه ته نمکینه وای، دا هغه تیاریږي پهلوان ماشاءالله دې ډیر زیات مهارت لري او ترڅنګ دا کومه یوه ده، دا چې ټماټر والا، دا ټماټر والا په هغه اتړکه چې ورته وای اتړکه هم دې ته اتړکه والا، دا د نر بچیا، واه ډیر زبردست، دا وړمال والا ده، ګډ والا ده، څه والا ده، دا ګډ والا ده، ماشاءالله، دا خو لکه جسپینه غوښه ده، ماشاءالله. په دې باراني موسم کې او دا ښایستا او خوندور خوراکونه مړه دې حق دا یو بل کیف لري. راځئ چې نور سیزونه هم ګورو. ماشاءالله دا چکن تیاریږي، دا هم چې کومه چکن په بل ترتیب باندې برابر کړی دی چې تاسو هغه گریل ورته وایي په گریل باندې برابر کړی، ماشاءالله ډیر زبردست او خوندور. ماشاءالله ماشاءالله د دې کومه غزه کده دا لوګي کې پته لګیږي کوم بوی راځي مونږ ته خوشبوئی چې کومه راځي ډیره بهترینه. واه واه ماشاءالله ماشاءالله خدا گاجر دي ماشاءالله ماشاءالله دې د کابلی ګلاو وای. واه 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 ازبکی ماشاءالله ماشاءالله نوې معیار او نوې خوراکونه او په دې موسم کې واقعا ډیر زو فن کې پانشي څنګه جوړیږي دا ملګری به اوس یو کاسا یا یو پلیټ به جوړی هغه درته خیو. ماشاءالله ډیر ښکلې او خوندورې نرمې شوې دي. ماشاءالله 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 پهلوان ډیر ښکلې انداز سره مایچا جوړی. ماشاءالله دا د جوړونو تکلیف د پاره هم ډیر خوندور زیاده چې دا چا هم خوړلې دا پانچه نو تکلیف ختمیږي قوت راولي انسان کې یقینا. دا هم تور مرچ د سینې پلیټ برابر شو ماشاءالله ډیر زبردست. زمنګ رستا یو ماشوم لګیا دا کلیجی په خی یقینا ډیر ښکل انداز خيسته ټوپۍ په سر او ډیر خوګ ماشوم ما دل ریزنه ولیدو ماشاءالله ډیر تکړه ماشوم دی او کلیجی په خی بچا ستړی مشه څنګه الحمدللہ، دا چا نه زده کړی دا؟ دا اوس سندل تم زده کړی دا، بل دې زده کړی کا چادر خودلې؟ بس استاد را خودلې دا، استاد را خودلې ماشاءالله. ماشوم ډیر تکړه دی او کلیجی پخې او ډیر خوله موسم دی، یخه هوا هم لګیږي، که څه هم موسم یخ ده، خو په دې یخ موسم کې اکثره خلک کلیجی خو خې. امیر صاحب هم ماشاءالله خو په موج او په مستی کې دا خو خوشاله ده، الله دې هر یو ملګری آباد لري او د رزق ذریعہ ده. نو خدای دې هر یو ځوان کامیاب لري. کتون کو دا په تیغ نه باندې مای پخې کې تاسو به د بنگلاديش خوراکونه ډیر لري او زمون کو هاټ کې الحمدلله ډیر خوندور او خيسته خوراکونه دا ګوري کتون کو په تیغ نه باندې مای تاسو به گریل لیدلې وي کړای کې بم لیدلې په تیغ نه بم نه لیدلې دا اول ځل ماشاءالله. واه واه ماشاءالله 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 دا هم چاول دی په دې کې د غټ مال وغوخه بنو چاول ماشاءالله بنو بیف پلاو او دا وسره زرده دی ډیره کوله جوړه شوی ماشاءالله. دا کتون کو ګورئ بنو پلاو ماشاءالله ماشاءالله ماشومه ماشاءالله ډیر خوان سره خوري ماشوم ساړه شوی دی خو ماشاءالله دغه موسم د همدی سیزنو دی. کتون کو دا هم گلزار چاول گورئی کوهاټ اډی کې چډیری مشهور دي ماشاءالله ماشاءالله پاسه په خښته تکي پرتی دي دا چې کسړی خوراک ډیرم کړی و خو چې دې ته یو زلو ګوري بیا وګه کیږي او بیا اشتیا برابرۍ کې ورته
ماشاءالله ډیر خوله زرده جوړه شوې ده پازه په اغه کابلی ممیزان پراته دي نو د دې ځای کډې را خوندور وي او په دې موسم کې ډیر زیات خوند کوي ماشاءالله پیر صاحب هم ځان ته یخنی چولې ده کوهاټ ډی کې دغه یخنی ډیره مشهور ده او ډیر زیات خوند کوي او دا تاسو ګوري خټیدلې چې کومه انډې یا اگې ورته ویلې شي دا هم دی خوروا جوړیږي او پاس په خستا نوړې ماتيږي ماشاءالله ډېر خپل خوندور موسم دی اجي صاحب نه پښتنه کو پیر صاحب هم ناشته پیر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام سره خیر اور خیر ده جی ماشاءالله ډېر خوندور او خستا ګوتې دی مچولي زمنګ مینوال به وګوري لاکټو ګور حبیب خانه ماشاءالله ماشاءالله او وخته هم څومره خستا خوند خایست الله در کړی دا راتوي د دې زی دغه یخنی مو څنګه خوخیږي او کنه یارا بس خوخ مو ده ها خوخ ده بالکل او د یخ موسم کې همدا خوند کوي همدا خوند کوي بس باران شو دی یخنی ته ځان رسوي مو نه شیان د شیخ ها کم زین راغله مو د تاند ډیم نه خطان ډیم نه ملنګی نه شدا بالکل ډیر مننه کتونکو ګوري ډیر زیات خلک په دې موسم کې که څه هم غمونه ډیر وي خو خپل هم خوشحال وي ځکه دا موسم چې برابر وي هر سړی کوشش کوي چې خستا او خوندور خوراکونه وکړي دا کتونکو ګوري د کوهاټ ها دا ځوان راته وایي چې دې موسم کې څه کیږي هر ورځ څه کیږي دې موسم کې یاره سړی پکې ډیر زیات وږی کیږي پته نشته چې دا څه وجه ده دا خو داسې ده تاسو واوره ته کتلی دي که نه تاسو وایي چې به چوټیانی وکړو په کور کینو ورته به صرف خوراکونه وکړو والله بس همداسې مو اراده ده خو بس اوس اوزګاری ګو نه پته ده خو پته رشونه زیات دي بس دا حساب دی کوم خوراک ته دې زیات زړه کیږي باران کې زیم چې بس هر ټایم نرې غوښه یار ټایم ګرمانډو علم راغلی بچی ستړی مشي وعلیکم السلام څنګه بچی خی تاسو چې شهر اوړی دي مو ګرمانډه دې موسم کې خلک زیات خوري او ګرمي کې دې موسم کې دې موسم کې هاو ڈیر مشہور ہی دیا معمولی شانی ہو تو چمچ تڑکا ہوا چی نو بالکل سڑی دماغ برابر ہی سر دی چکنی سرا اس وقت ان کو تو بنو حلوام در تو خیما حاجی صاحب ناستا حاجی صاحب سڑے مشے صحت دکھا دے دادا بنو حلوا دے ماشاء اللہ دوا مشران چکم دی دوا کاکا گان هر سحر وختی راځي د بنونا او ډیره خوندوره حلوا راوړي یو کاکا دی خواته دی یو اخواته ناشته دا کاکا هم ناشته کاکا ماشاءالله اجستړي مشي بنو چاول او د بنو حلوا لګولې ماشاءالله ډیر بهترین وړي بیلنه دا وړي بیلنه راځي چې دا وړي مونږ ته ملاويږي نه او خلکو ته ملاويږي وړي درته نه ملاويږي نه نو ماشاءالله الوا خو دې غوړه ده کنه اوسم دا څه غوړه ده او تا وګړه دا واه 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 ماشاءالله خانو الوا ده او بالکل ماشاءالله یې کنه دا څه خوشاله یې کوم موسم خې یخ موسم خې ګرم ګرم ما خې یخ خې دوړه نر بچي دې نر بچي دې یرا په دغه موسم کې اکثره دا بنو الوا خلک ډیره خوښي ځکه ته نه گیر چاپیر او دوه باباګان دي اکثره دوړه خپل مقابله کوي ډیره مننه